अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कुरान को दिन गुज़ाई मस्तासो कोरबा लिहुती तासो गोरे खैबर बिल्कुल खैबर चे देनो आगा विटी खैबर खुदा का यो कार कई चे आगा तकड़ा तकड़ा खलक कम चे द खैबर पुख्तूनख्वा द पारा द पाकिस्तान द पारा पदा से जांगड़े अंदाज बांधे कार कई चे पक्कम पवजा बांधे जमंगा नेकनामी खोरेगी और नन मंगा दा कोशिश करो जी PSL आतम के मंगा दा खैबर पुख्तूनख्वा आगा तकड़ा तकड़ा शाजलमी पचा बांधे ची मंगा फखर को सोख चे जमंग दपारा जमंग रा रवान नसल चे दे अगर ट्रेंड कई और आगा ट्रेंड माशुमा ची दी अगर दा पाकिस्तान द क्रिकेट द टीम इससे जुड़ेगी द PSL इससे जुड़ेगी बिल्कुल कुरान कदुल को मासरा चे दे खिलास बांधे जमंगा सीनियर फर्स्ट क्लास क्रिकेटर कम चे पाकिस्तान के बल्कि दुनिया क्रिकेट के जान लो नूम लरी खोता सुबह गोरे चे द हर टीम शाता चे दे यो ट्रेनर मौजूद हुई दागे द ट्रेनिंग सौ वक्त बदे ट्रेनिंग कई कम कम ट्रेनिंग में कई दा यो नवे शोबा दा और पाकिस्तान के कुनन तासो गोरे प्लेयरान चे दी फिट थी आगे वजह दा चे जमुन परमंस के द इब्रार अहमद पशांते लेवल 4 ट्रेनर चाचे द पाकिस्तान वुमेन सरकार कड़े द पाकिस्तान ए सरकार कड़ो रिसेंटली चेपा अबीजोबी की चे कम 2022 के कम टी20 टूर्नामेंट के दौरान दक्कन ग्लेडिएटर सरा द आगी और आगी चैंपियन इब्रार भाई बखैर ډیر مننه جی الحمدلله خبرې وکاو او ډیر ډیر خبرې با کوشش کوو چې راو باسو چې را ټرینر څه بالکل بل مخزره ګران کوتل کو زمنګ د خیبر پختونخوا اغه ستوري اغه ستار کم چې د رضوان پشانت د کم چې د افتخار احمد پشانت کم چې د شینشاه افریدی پشانت خو میډل اډر بیټسمن دی फर्स्ट क्लास के जेदेलो 46 एवरेज लरी 85 फर्स्ट क्लास मिचुने कड़ी सलोर जर रंजुने कड़ी पाकिस्तान ए से जोड़ के दे 4 डे के जेदे नो होम चेदे नो 36 एवरेज लरी आदिल अमीन फर्स्ट क्लास क्रिकेटर आदिल भाई बखैर بلګران کتل کو زمنګ د ټولو په شریکه باندې مشر استالالا زمالالا قاضي شفیق لالا لالا بخیر علي څنګه تاسو ته لالا ډیره مهرباني جی جی یس ماشاءالله زم ډیر خیر اغلی نن لالا ابرار بھائی خو زمنګ بالکل غدي شمله او چې تکړه کو تاسو ګوره پاکستان ټیم کې کم پلیران دي نو ابرار بھائی واحد هغه ټرینر چې د خیبر پختونخوا کو تاسو ګوره چمپیون راځي زمونږ په هر یو سیریز کې چمپیون دی کو تاسو ګورئ 19 چمپیون کومنګ فاست کلاس کراو T20 وګورئ کومنګ ون ډے ګټونو عادل امین بھائی په خپل هم د اغي ایسوی او عمران بھائی د اغي ټرینر وي عمران بھائی د خبرونو مخ کې زویم چې ګران کوتونکو په پوینټ ټیبل باندې لک شانته نظر واجو چې بیا په ملمنو سره خبري کو پوینټ ټیبل بالکل تاسو ګورئ په سکرین باندې د پروډوسر صاحب ته ریکوست کوم چې په سکرین باندې راشي لاهور کلندر 15 میچونه کړې دي سلورې ګټلې دي او یو بلل ملتان سلطان چې د شپږ میچونه چې کړي دي سلورې غټلې سلورې نن لاهور کلندر او ملتان سلطان په منځ کې چې یو کړهکدار میچ ته اسلام آباد یونایټډ د شپږ میچونه کړي دي سلورې چې دي نو هغه غټلې دي دوه بللې په خور زلمې زموږ د ټولو دړکن یا زموږ د زړونو ټولو خلکو سره زړونو کې ډېره زیاته مینه په خور زلمې شپږ میچونه کړي درې غټلې دي درې بللې دي کراچي کینګ اته میچونه کړي دي دوه غټلې دي او د بد قسمتۍ نه چې دین او شپږ بیلې دي کوټه ګلیډیټر بالکل حسب معمول چې دنو په باټم کې دا شپږ میچونه کړي دي یو غټلې دا یو چې ولې غټلې دي چې دا چانه غټلې دي په دې باندې هم خبرې کوو 15 چې دي هغه بیلې دي ابرار بھائی لراظم ابرار راي PSL پاکستان ټیم ته د خیبر پختونخوا پلیئرز تاسو په سناسو پکې یو اهم رول دی په PSL کې موږ پلیران ګورو چې احسان الله پشانت تاسو یو ماشوم د سوات نه داسې یو را ټیلنټ راغلی دی هغه ذهن دې طرف ته جوړول چې ته به د PSL تیزترین بالر جوړوې ابرار بھائی دا سفر زموږ چې ګران کتونکو ته ووایه ځکه چې زموږ خلک وایي چې بس سره دا پلیر چې دی نو بس دا راغلی دی شاته خلکو ته پته نه چې د سلیکشن څنګه شوی دی دی چا انټروډیوس کړی دی دی چا ټرین کړی دی ته کوچنګ چا کړی څه به وایي احسان الله باره کې چې خبره وکړو داسې خو ډېر پلیئرز دي زمونږ نه چې ریسنټلی هم د هغه PSL حصه دي او پاتې شوي دي زاړه څنګه د رامین ستاسو مخې ته ناست دی ماشاءالله دا پادشاهی دی پی اس ال کې پولیس ل چې کوم ډیر زیات پلیران دی پي کې که احسان الله خبره کوي نو هغه به شارټ کټ دا وایم چې هغه د ضلع سوات نه تعلق لري او دغه سوات چې کوم مشران دي دغه کلب ممبرز دي د تسلوټ پکار دي چې داسې خپل خپل ځوانان دي سپورټ کړي دي د دې والد صاحب ډیر انوسنت ډیر زیات تاسو عاجز غونډه سړی دی ان شاء الله چې ته میډیا وتا سو ګوره ما ته یاد شي دا دوه کال مخکې چې د سیکنډ لیول د فرست ټایم درالو احسان الله نو د شخصیت داسې لکه دانی بیا هم لږ هوښیار دا ډېر معصوم دی دا لږ د سره به تاسو د خبرو کې خبرو نه پته ډېر زیات معصوم دی لکه دی دومره عمر هم نه دی فزیک سې داسې دی که نه عمر دومره نه دی هی از اراوند 21 22 کاري داسې والد صاحب ځوان سړی دی نو ما ته دا یو کہانی یاده شي یو کیسه یاده شي چې کله دی سیکنډ لیندره د سره سپایکس نو نو هغه ټایم کې په 27000 باندې سپایکس و نو والد صاحب ډېر فون وکړو چې یار دا دومره ګران سپایکس به څنګه تاسو ورته لیدا خو لکه 2-3 روپۍ سپایکس کېږي نو هغه غریب دومره ساده سړی دی چې هغه دې نه خبر چې ماډرن ایرا کې چې ته یو ښه سپایکس لې ښه برینډ لې نو هغه نن سبا دې ته پته ده 28000 30000 نه نشته اوس هم بره شوي نو هغه یو کنورسیشن ما هغه سره شو نو ما هلته ډېره خندا ما ته راغلې وه چې دې په خپله نه ګڼي هغې دا خیال و چې دا وله تاسو ولې نو ماته هغه یو لایټر نوټ باندې هغه والد صاحب یاره ما خوریدل چې ډېرې پیسې ورکړي کرکټ کې تاسو خو زما زوی نه الټه 27000 روپۍ لې نو دا به څه چلګي ما ورته خیر دی تاسو لږ صبر وکړئ بل انویسټمنټ وکړئ دا د پاکستان انشاءالله روان سټار دی سپر سټار دی هغه خبر یو شوې بیا چې کله دا سپایکس ما چا نه غسل انګلینډ نه مې راوتل نو هغه الګ د پنجاب او هغه اردو ورتله نو ما ته احسان و چې دا موبایل والا او د سره اردو کې خبره هغه سره اردو نه موبایل دی اردو کې غوندې هغه ټچ موبایل نه ساتي نو هغه کې هغه نمبر چې ګوري داسې ګوري تاسو یقین وکړئ ډېر انوسنټ الګ دی او ډېر زیات محنتي الګ دی او ډېر سټریټ فارورډ دی که تا ورته ووایې چې یاره نن ته 50 راونډ هغه 50 هم وایي هغه د ټیچر ډېر قدر کوي د سینیور ډېر قدر کوي ابرار بھائی لکه انټرسټنګ خبره تاسو وکړې زه وایم چې ابرار بھائی کله یو پلیئر چې دی هغه انفټ وي او هغه فټ شي او هغه پرفارمنس کوي په سکرین یې تاسو ګورئ تاسو ته کومه خوشحالي میلاوي مونږ خو جي داسې دی که نه چې لکه زه د احسان خبره کوم نو دا بالکل را و مطلب بالکل را و دی صرف راغلی دی او صرف ده ته یو شی ورتلو هغه بال کول دی د فیلډینګ نه نه خبر دی د رننګ نه نه خبر ټریننګ نه نه خبر ویټ ټریننګ دواړه کړی نه دی جم خو دواړو کړی نه دی نو دی چې ما سره شارټ پیچ نه یار کر نه د بس چې چا به ورته چې دا زوی لا به ویشتو اوس دا ریسنټلی چې مونږ سره و نو دی ما دا ساتلی دا خو بیا هم پروفیشنل دی ده ته خو ما پروګرام ورکړو چې یاره دل دا ستا پروګرام دی اسکرین شاټ به ما ورلګو دی به لاړو زه ورسره ودرېږم فالو اپ خو تاسو یقین وکړئ په دې هلک باندې لکه ما ډېر زړه په دې خوړلی دی خو مونږ شاته ولاړ یو خو مونږ خو بس بیا غږ نه کوو چې ما یو وزن د سره اوچت کړی دا خلک ګواه دي چې دا هلک خوږ نه شي ولې چې مونږ ته ښکاري په دې هلک کې چې دا را روان فیوچر دی د پاکستان ولې چې د هغه چې کوم هغه مطلب هغه کرج دی که نه چې دا کم دا خلک ورکوي لګیا چې ته به جوړ شي او د هغه سپیډ دی نو هغې دا شیزونه ډېر ضروري دي نو دا الک ورو ګریجولي جوړ شو کمزورې و خو ده چې کله فوډ انټیک ښه واغستو دین علاوه چې د کوم د ټریننګ کو د جم فیسیلیټي میلو شو د پول میلو شو د پی سی بی انوایرمنټ میلو شو ښه کوچز میلو شو او ښه سینیرز میلو شو لایک نو دا الک ګرو شو داسې مثالونه پرته دي که عمران سین دی د موږ سره که افتخار دی دی خپل ستوریز دی که عادل امین دی که رضوان دی افتخار نوم دې واخېستې لکه ودې خاندل دا څه وجه نو بس هغه ده ته ما ولې وخاندل دې نه دې ورته ډېر کلوز دې ورته ډېر کلوز نو دا چې څومره هلکان دي که هغه زه د 2007 نه اونورډ پي سي بي سره یم وګورم نو دا زموږ واړه زموږ مخې ته لوی شو زه زما کافي ایج دی دا نه زه کم یم زما نه مخې ته لوی شو نو ډېرې کهانیانې دي که نه اف د ریکارډ خو دا ده چې دا هلک اچھا عمران بھائی تاسو کله تاسو زما ایج ډېر دی چې د هلکانو سره د ټرینر نه علاوه چې ته ټریولینګ کوې نو هغې خلک دا وایي چې دا ټي وي سره ها جی او ما سره ډېر داسې شوي دي که نه ویمن چې اوس هم دا چې پروګرام ګوري څوک اواز وکړي انډر 19 ناستې ابلرس کامل وایي زما کشر رور ستا کشر رور یم بالکل پروګرام لګلی زه به وایم چې زما مشر بالکل غږ کتونکو زبردست خبرې ابرار بھائی چې دی نو ډېر محنت کړی دی او په ځان په خلکو باندې پېژندل زما په خیال باندې چې دا یو ډېر ګران کار دی خو زه د ویله چېرته هم مزه یې موږ سره اوسئ ګلې ګرانو کتونکو تاسو ګورئ وي ټي خیبر پي ایس ایل اتم ایډیشن او راسره فسٹ کلاس کرکټر اور لیول 4 کوچ ابرار احمد راسره ناست دی قاضي شفیق لالا راسره ناست دی عادل امین راځم عادل امین خپله کرکټ کې د پي ایس ایل دروازې سره د پاکستان د ټیسټ د ون ډې د T20 دروازې چې دی هغه ټایم ټو ټایم ټکول شروع شوي دي بس د الله امر پاتې دی پی ایس ایل کې دې ټایم کې کم یو ټیم چې دی هغه سره بالنګ سټرینث ډېر ښه دی یا نوې کم پلیران ستاسو په نظر باندې چې هغه د پاکستان د روان و فیوچر جوړېدی شي. ګورې ټیمان خو ماته خو ټول بیلنس کاری خو کم چې تاسو که یو ټیم پکې بیا پیک کوئ یا بالینګ یونټ خبره کوئ نو لاور کلندر یو داسې بالینګ یونټ ښکاري چې د ټولو ټیمانو نه ډېر سپیریئر بالینګ دی او هغه لکه یو ټایم هم تا ته هغه ویک لینک پکې نه ښکاري چې یار لکه سړی بیټسمین پلان کوي که نه چې یار دا فرض که شاهین به زه سروایو کوم نو بل به وم نو چې شاهین تا نه چینج شي هلته تا ته حارث رؤوف راشي هغه خوا شي زمان راشي نو او دایره دې ختمه شي بیا سړی وایي سپینر به نه به ټرای والم هلته تا ته ورلډ کلاس سپینر راشد خان راشي نو بالکل لکه هغه یا بالنګ داسې پیک دی او منځ کې پکې اویز هم داسې ټایم کې اور وباسي چې وکټ پروز یا بل ټیم لګګیري نو هغه درې څلور اوره دې ویستی شي. نو ماته خو لاور کلندر دی وخت لکه صرف ایز ا بالنګ نه ایز د ټیم فیوریټ کاری او ورپسې که دویم نمبر خبره کوي نو ملتان سلطان داسې ټیم دی چې د هغوی لکه که بیټنګ خبر وي نو ټول نه سټرانګ بیټنګ هغوی سره دی خو ماته چې یو کم پکې لږ ویک لینک ښکاري چې د هغوی بالنګ دونه سټرانګ نه دی. نه موږ احسان الله خبره کوله احسان الله آیا دغه کمې پوره کولی ګورې احسان الله خو څلور اوره بوکي که نه نو صرف لکه څنګه استاد شاهین والي هغه څلور وکړي او که ورسې نور بالنګ نه خو ټیم خو بیا ګیرېدی شي نو ملتان سره دا ده چې صرف احسان پکې لکه آوټسټینډنګ بالنګ روان دی باقي د هغوی بالنګ د دې لاهور مطابق دومره سټرانګ نه دی څومره سټرینث چې هغوی سره دی بالنګ کې نو ملتان ته ماته کمپیریټیولی ماته د ملتان بیټنګ بیا لاهور نه ډېر سټرانګ لاهور نه ښکاري. لاله عادل امین خبره وکړه چې یاره د لاهور کلندر بالنګ ښه دی د ملتان سلطان ښه نه دی هغه احسان الله ورسره دی لکه دې کې کمې ښکاري چې عمران سینیر دی نه دی پک کړی دی یاره جي په کار دی که عمران سینیر نه وی په کار دی چې وی یو ویننګ کمبینیشن او یو ښه دغه او باقي دې فارمیټ کې څوک دا نه وی ګوره نارملي چې ټاپ لیول بولر دی نو هغه قریباً 35-40 رنز خواري او بولر لګیا دی ورکوي نو هغه ځای کې هغه هم بد نه و زه عادل سره بالکل اتفاق کوم په دې شي باندې چې ملتان سلطان بیټنګ خو ډېر سټرانګ دی خو زه وایم چې دا شارټ فارمیټ چې کوم دی چې د بولینګ یو ویک لینک هم راغی یو بولر د ګیر شو نو ودن اورز تا نه میچ ډېر لرې بوزي لکه اوس تاسو چې کراچي مثال والي لکه ما تاسو پرون په پروګرام کې هم د ویلې چې د هغو بیټنګ دومره وري نه د هغو مین مسله د بالنګ ده نو 200 رنز هغې نه چیز شو ټیک شوه هغه ورځې 240 پې وکړو 240 پسې دوم لاړو رنز یې وکړو نو لاهور قلندرو داسې یو یونټ جوړ دی خو ډېر بدقسمتۍ ونه شي چې انجري مجري لکه ورلډ کلاس بولر ورسره موجود دی فاست بولران ورلډ کلاس دي نو بالنګ یونټ هم ښه دی بیټنګ یونټ هم اوس ګورئ لکه در دغه سره بیټنګ ډپ کې یو زیات شوی در ازاده راتلو سره دغسې لکه کمبینیشن یې ډېر زبردست جوړ دی خو تاسو یو کې دا مه هېروئ چې د زلمیم بم کم بیک کوي چېرته نه چېرته اوس دې له راځو چې یاره لکه اوس ادي به یې ګورئ که نه نو لکه آلموست چې دی سې 90% دا معامله کلیر ده چې ټاپ فور کې زلمی راځي ولې کراچي به مشکله سره به کم بیک وکړي یا کویټه خو ناممکنه خبره ده نو دا فور چې کوم ټیم ځي نو دو لاین اپ کلیر شوی دی اوس پرته چې کوم میچ وګورو زما خیال زلمی موږ سې پټ پټ را روان دی خو چېرته نه چېرته ګوره هغو مغه یو افغانستان بالر سره پاکستان د ټیم په شان دی که نه اکثر پټ پټ راننه چې دی به د هغه نه وګټي ورلډ کپ بالنګ د هغو هم وري ده بیټنګ د هغو هم وري نه ده وګورئ دغه زلمي بیټنګ هم ډېر سټرانګ دی. لاله خلک وایي تاسو زلمي خبره کوي لکه زیات تر دا خبرې اورو چې زلمي په ټیم باندې هغه انویسټمنټ نه دی کړی چې څونه لاور کلندر کړی دی ورې جي لکه زم چې کم سړی به خپل ګراس روټ ګرځي لکه دوی ته هم دغه سیزونه په کار دي چې ګراس روټ باندې هم څه کار وکړي پیسه خرج کړي سره یو میاشت کرکټ وي هغې باندې دنیا پیسې ولګوي د چل ول لپاره نیټونه وکړي ټرایلز وکړي په یو بال باندې ټرایلز کوي هلک بیټسمین یو بال لوبه وکړي نو هر طرف ته بس هغه بس فیس سیوینګ دی فیس سیوینګ لاله پرونی میچ لکه راشي څه وایي پرون چې دی 200 رن شوي دي او بیا چیز شوي دي عماد وسیم پکې یو ښه اننګس کړی دی بل طرف ته اعظم خان چې دی هغه بیا یو ښه اننګس کړی دی لاله پرونی میچ چې دی د عماد وسیم بیټنګ چې دی لږ داسې ښکارېده چې لکه وایي چې لکه ما ولوبوی یاره جي زه لکه اوس نه وایم دا ما ډېر مخکې نه دې پرفارمنس نه مخکې وایم چې T20 فارمیټ کې د هغې ځای اډو د بار کېدو جوړېږي نه یو خو دا دی چې په ځان لږ هغې کار هم کړی فټنس لیول یې مخکې نه ډېر ښه ښکاري دومره بد نه و لکه مخکې څنګه و هغه په بیټینګ باندې ډیر زبردست کار کړی دی. چې څنګه فلوند هټینګ کې لګیا دی نن سبا نو هغه یو پراپر بیټسمن هغه رنګ نه کې 90 پلس رنزونو نه پس چې زی په 54 بال باندې 92 نو لکه هغه ویننګزونو کو چې دینه مخکې یو دوه درې اننګز داسې کو په ټاپ سکورر دی دې ټایم په دې فارمیټ کې په لکه بیټسمنان پر دی یو بولر په توګه باندې هغه په ټاپ باندې کې چې کوم ګرای موجود دی دنیا نور لوی لوی بیټسمنان موجود دي هغه چې ټاپ کې نو لکه ځدام یو پرسنلایز شي ګوره علي داسې دا چې دا ګروپینګ سیستم دی لکه دا د یو ګروپ شو نه د بل ګروپ شو نه بیا دوه هغه ځکه د نقصان د پاکستان کې پکار دی چې دا الک دی دا بالکل 20 فارمیټ کې خو بالکل اړو سو وجه نه جوړي چې دا تاسو خو هغه راغی ګورننګ بورډ کې ناس هغه بولو سنا سره او ابرار بھائی کوسچن مې زین ترازی کلم چې حکم او کلم چې ونه کوم خو زب صوبه کوم مجبوری ده لکه تاسو فټنس پلیئر فټ کوي موږ سره د چې د پرونی خې نکس کړه د 72 رنز کړه د اعظم خان د موین خان زوی هغه هیوی د رنزم کوي لکه لالا خبره وي چې یار هر څوک ته کنه خو نوم نشو غسته کو غدي او کو غدي کنه خو رنز پکار دي نو از ټرینر دې ته کم نظر باندې ګوره تیر جی په لوجیک باندې خبرو کو په دې باندې اسه هوی خبرو یا نه کو دا مصباح الحق چې کله کوچ د پاکستان ټیم نو هغه یو ډېر ښه سیستم راوسته و زموږ بینچ مارکس و هغه به چیف کول ډېر اسان کار نو هغه چې کوم 60% پاسنګ مارکس وایي کې موږ 11 ټیسټونه راستلې کې یو ټیسټ و سکن فولډ و سټرنث ټیسټونه واپرلم لوور لم مکمل ټیسټینګ نو تب هغه ټیسټینګ نه وته او هغه نه پس پاکستان ټیم دراتلې دا نشراتلې دا کسان څومره چوګ نه دا هغه سیستم سعودي د پته ده هغه ډېر ګران کار او دا هغه باقاعده ویډیو انالیسس کې د یو ویډیو جوړې دا او هغه نه پس هغه پروف کې دا ایون چې کرونا کې موږ آنلاین ویډیوز کړې دي خو موږ په زوم باندې الګ په زوم باندې موږ الګ کړته موږ الګ کړو موږ ته بیا موږ ریکارډینګ کولو موږ دومره پوری کړې دي هغه ټیسټونه موږ لایو اغستې چې لایو نو لکه نت ورک مسله وا اوس خوش درشا ماته یاد شي په بنو کې نتورک مثلا هغه به ویډیو جوړه کړه هغه به راواسته یو لک پکې دام کړیو چې دوه ویډیوګانې یو ځای کړې او راستولې هغه بیا ما ګیر کو او تاسو مغې ته او یو چې ما وکړو نو یو کې ګسخ په یو کې خېخ په سنگل سکواډ وګه نه نو هغه ته ما دا ما بوټ ته ولېګله هغه بیا وې چې یار جی اوس خو بس ما په باندې 5 سال دغه لګي بین لګي نو ډېرې مافیانې وګوسم دوباره راواسته دام پکې مونږ ګیر کړیو نو دا مې دې پورې وې چې هغه سیستم کې داسې کس نشو راتلې لکه اعظم ټایپ او بیا شرجیلم بارشیو پاګه کې ځکه چې فیټ کې لپاره مونږ لوګا نه سیون سایډز نمونږ خپل فیټ سکرو خوش دل شاه چین اپ چې کول په دیوال چې هغه ویډیو ما سره شته هغه چین اپ کور یو اسد لیگ سپینر را پروته هغه پکې را پروته هغه پروته ولاندې پروته نو ډېر خپل خپل پټونو بګي نو دا ایون ماته یاد شي چې زغه ټیسټ کرټو نوم نه علما هغه پسې سکن فولډ میجرمنټ سره دغه یو علای کنه هغه غم چې ورپسې یو کس وروړ یو ټرینر هغه ته چې دا اوله پیدا د اعظم خان ته یوسه هغه پکې رااله نو بیا به موږ ته ټیسټ درکو کنه نو ما دې پورې چې هغه سیستم ته هغه نشوراتلې نو ټیک شو هغه ټیم کې دومره ټیلنټډ هم نو اوس چې کم دالو بده کې د والد صاحب چې کوم نه هغه د کم ځای ته واستولو او دا ښه ساين دی د اوس ټی 10 کې زموږ خلاف فاینل کې میچ وو هغه میچ راړولو زموږ نه خو اخر کې دی اوټ شو مقصد دا کده اوس د سیستم ته راملو رابشي نو ډاوټ په خپل ټیلنټ باندې براشي څنګه چې ایکسپشنل کیس دی ټول عوامي سپورټ کې سوشل میډیا د نن سبا یو کان سٹارټ دیم نه ته غنشه باندې کوله بټ د ثینګ از یو سیستم ترالو نو دا یو مثال شو لا شو چې سیستم کې اوس هغه فرض کې عدنان خو پرفارم کړي او کنه پرفارم کړي نو تب دوی لا یا ته افتخار لا یا ته رضوان لا یا ته شین لا دې خلکو له بس جواب ورکړي ولې چې اگزامپل خطا راوستو کنه نو بیا غ فټنس بنچمارک چې تایخ دی انټرنیشنل یو ټیسټ دومره دی سکن فولډ دومره دی او استاد لوور بنچ لوور لیم اپر بنچ دومره دی هغه بیا تاسو څنګه جسټیفای کې اصلي خبره ده نو سیستم ته خو ارادن نه کی خدا ایکسپشنل کیس دی هو کده 19 20 شو نو دا پرابلم زینو دا خو ډیر غټ ټیلنټ دی دې چې کوم دا سویپ ورکی 145 کې پی ایچ لا حسین پشن بولر لا څنګه چې استرالیا زموږ فواد تاسو ملګریو فواد استرالیا ته لاړو هغه د پاره یو سیستم یې چینج کړ نو آیا د پاره داسې هغه تاسو صاف کار نه دی پزړه کې تاسو د ډیرو خلکو موږ هم غواړو چې دا راشي خو اګینز هم دا خبره کوم سیستم ته خو بدوی راشي دی بلوبه مو کې خو زه یو کوشن کوم ابراهیم دا کمې دی شي کمیدیشی کمیټمنټ باندې خدا لانګ پروسس دی او کم شو او ایس خو د دې الګ ایس خو د دې دونه نه دی دا ٹھیک وای د دې خبره درازه ما فنچ دی او بیا سټیرلند دی لکه دوی نه بلک کمی ده نه زه 30% مده دي زیاتې سپوز هغه موبایل دی اگه جایل دیگه نه اگوی چوغور دای وای نه اگه چوغور زیگونه اگه داشته مزدار دان کور کی مسئله داده دی تا تولکی غذا ایشو بدار آجی کدا تا پتیم که واشه بیا بیکیپر آچه دکا با بل زیگی به کم زیگی پته لگو اسکو رزوان تا گلاز نوشت که التا بیا واشه نو دیر پلیرز ایشی جا گلاز نباقیر کولشی خدا با کم زیگی پته لگا سینگا چه کامران اکملو مینی شد داو چه خلا گویاره چانس ولی نور کی چانس نور کی خو کیپر اگه دو حلقه و بیتسمن خو ناغه فیلینگ نشو کوله ناغه دیر وقت کرکټ چې بیروس داخلي وخت پاتې شوته ناغه د دې وجه پات شغه بار فیلینگ نشو کوله رضوان ته دا یو رضوان د سړی خپل خبره شیر کم رضوان چې کوه کې مونږ ټیم کې چولو یو کیپر موجودو چې کیپر موجودو نو د رضوان ته چانس نه ورکولو چې رضوان ته چانس نه ورکول مونږ ورته یو ریکوست وکړو چې را ولې ټیم سلیکشن ما خپل کړو نو رضوان مونږه چولو نو چانس ولا نو ورکولو نو ما سره میاسب شو خدای دې وبخي خدای ول جنتونه ورکینو ما واغه یو پلان برابر کوم ورته یار ورته بوګو شهره دلک لته په دې اس بیټسمن چانس ورکو کیپر نو ورکه او ما غسی شو هغه چې کله پهلا میچ د فرست کلاس کولې هغه نه مخ کې کړي ما بنول شي دومره ناراضي په 15 نمبر تل او سرپرست هغه میچ کې نو هغه میچ کې مګه 50 وکو نو ما یو ورډز هغه وخت یوز کړو ما ورته ما جی دا اوس مو ټیم کې دن لکو دا بس کو واپس رونه باسي واپس پیرونه ناغه کال مونږه پورا ګان د پوینټر کې مونږ سره جوړه ابرار بھائی د وته چې په انټر کې هغه وخت کې عادل امین وای تاسو غنه ګورنمنت کالج نه لوبه کوله بالکل ګران کتونکو د رضوان د کرکټ د ماشوم توپ خبري شروع دي خو د میلزو چرته مزه مونږ سره اوسه جنو پرونی میچ هایلایټ یو نظر وګورو ځکه چې یو ډېر ښه میچ شوی دی او داسې میچ توقع چې ده نو هغه په نورو میچونو کې هم په پي ایس ایل کې اوسه پورې چې ده نو ډېر کم میچونه چې دي هغه ون سایډ شوي دي پرونی میچ زبردست میچ بهترین اننګس پکې کپتان کړی بل طرف ته اعظم کړی دی راځئ ګران کړونکو چې هایلایټ وګورو نورې خبرې وکړو Games coming thick and fast in the HBL PSL. Match number 19, highlights from the Pindi Cricket Ground. Islamabad United against Karachi Kings. In the air and over the top, don't bother running. Because that's just a little shimmy across the ground. Gone! And he's gone for another! Over cover! Oh, welcome for him, Ashraf! And again, fits the space! And out! Bowled him! That's more like it, down the ground, he's in great batting form. Into the pitch and pumped away, that is some... Oh, that is some hit. That has sailed away into the night sky. And he has an Uncle Al. Here's an HBL PSL. This would take some catching. Or will it go all the way? Yeah, tough gig to take that. So close. Teamwork to the fore. Oh, he's done it again. He's done it again. Imad Wasim. In the air, but over the top. Plenty of bat on that, enough to get to the fence. That's bottom of the bat, that should be gone. And Amir with the slightly slow one, gets his man. This time it's the leg side. Almost preempted that. Last ball, and that has gone all the way. God, and there it is! That is gone! Shouldn't have missed this. Oh, he's gone after this. Oh, that's a big blow. Oh, he's gone leg side. Chaka! Gone again. He's got under this one. It's another big one. Oh, big hit from Fahim Ashraf. He's not out of this party either. Azam Khan. Oh, stunning. Oh, no, no worries. Yeah, put it beyond doubts is just gets a goal. Not quite, Burge. It's gone for four. It's the winning of the game. Very, very comfortably here by Islamabad United. Că cu highlight am ocatel zabardast batting ar adelamin la razum ce dil Azam Khan eneng emadosi meneng doano ke sevine gori mata ho da emadosi meneng spade khakara shu cha kam situation ke rago wicket itene ekdam prevati rashu malikam te out shuno der mushkil situation das kardi ji de 150 160 muniki خو هغه چې څنګه فلوئنت لو بال کو چې کم طرف بالو ماغه طرف ته ووالو لکه څه زبردستي شاټس یې نه دي والي پل پلیسمنټ باندې او مطلب ډېر کانفیډنس سره هغه لو بال کا او یو ښه بالینګ خلاف هغه دومره ښه ټارګیټ ورکو بل طرف ته اعظم خان هم ډېر ښه لو بال کا خو زما په خیال چې اعظم خان ته کمپیریټیولی د ماد وسیم نه سچویشن هم لږ ښه میلاو شو او بالینګ هم ورته کمپیریټیولی ایزي میلاو شو او بل استاد خبره کوله چې انټرنیشنل لیول باندې اعظم خان نو اعظم خان انټرنیشنل لیول باندې یو خدا تاسو ځین کې وساتي چې دومره ایزي بالینګ نه میلاوي چې څنګه دا یو سو فرنچایز هغه تاسو الموست لاور کلندر د ټاکرې بالینګ میلاويږي نو الته چې ستار رننګ بټوین د وکټ خني کنه نو تبه ټیم لا ډیر نقصان ورکوي ولی چې تبه نه خپل سنگل کولې شي نه د بل بیټسمن سنگل کولې شي نه د هغه ټو کولې شي نه خپل کولې شي نو ایز ا ټیم به ته انډر پریشر بیا به بل بیټسمن هم صرف غټ هټ تا ولاړی او دی به مولاړی آی کې دا دا چې خو بالینګ خلاف غټ هټ سوال دونه ایزی نه دي نو ځنه کو ای باندې ته لګتاو رضوان دی تاسو کوم خبرو کله لاله دي کوم خبرو کله ماته د مونږ چې کوم T20 ورلد کپ ګټلو شو ملک چې په اخیری ونس کې بټوین د وکټ کوم سنگل کړوي څنګه ټول کړو دغه په هغه باندې موږ ګور یا پدې چې زما هغه سره په نن سبا په لوبې زما شروع نه هغه لکه نه خوخم لکه لیشن لکه دامو سیشن وکټس باندې تولو بوا لکه ندا بم سیوی دا موین خان دا زوی بم سیوی اعظم بم ټیک وی خو چرته اوس لک زیات باونس وکټس باندې دا به سروایو کول نه شي د پاکستان کې کیدی شي نه کیدی خورسي شي خو دوه بل موقع ورکه چانس ته ضرور ورکه خو به ایکسپوز کیږي لکه لاغه فټنس سره پوره بداکار کې په دې وجود باندې کوشتي کېدې شي او کرکټ په نشي کېدلې پرونی پلیئر اف دی میچ څوک تر دې ګران کتونکو چې هغه وګورو بالکل ګران کتونکو اعظم خان مین اف دی میچ ابرار بھائی مین اف دی میچ اعظم خان لالا او عادل امین بھائی خبر وکړه چې یاره په داسې انټرنیشنل کرکټ کې سروایو کول به ورته ډېر ګران شي ده خو اسانه دی خو لایف انجوای کول والا ماشوم به یي اننګ زه شو اننګ زه نه شو که نه هغه اجمل خټک بابا شیر راته یادي چې لویان غټان پیدا دي دا خو د ځایه جنتیان پیدا دي راځه چې خوارو له جنت وګټو څوک چې د موره دوزخیان پیدا دي نو دی خو وروره غدې ټسټ کرکټر پلار کپتان زوی دی کو پرفارمنس شو کو پرفارمنس نه شو خوار خو هغه دی چې لکه اوس دل بای په شان ته چې په پی ایس ایل 15 کې د پیښور زلمی یو 100 نوم وانغسته داسې ډېر پلیران دي عمران بھائی فیوچر چې دی آیا د پاکستان تاسو ګورئ چې داسې ماشومان چې دي کو پرس که داسې اوس مونږ سره هم دوه درې داسې غټ دي چې هغه غټ دي او ښه هیټینګ کوي نو زه وایم چې یاره ایکسپټ کوئ نه ګورئ دا اټس آل اباؤټ ایج آلسو نه لکه ستا چې عمر زیاتېږي که نه ستا میچورټي لیول زیاتېږي اماد وسیم خبره ده کنه چې کله په پیک باندې و افغانستان نه میچ غټلې و هغه ټیم دی پیک باندې و ټیک ټاک پلیئر خو هغه میچورټي لیول نو هغه په باډي کې هغه پرسنالټي کې کنه هغه ټهراو نو پینیکو تاسو ګورئ هغه د سوشل میډیا سایت ته ډېر زیات ده نو آهسته چې عمر تېرېدو کنه 3-4 سال بعد اوس یو ګوره نو اوس پرو پروفیشنل ښکاري هغه باډي لینګویج په وکټ باندې که بالینګ کې که فیلډینګ کې بیټینګ کنټرول یې کنه هر یو شی نو دې چې شروع کې پاکستان ټیم ته رالو کنه د اعظم خان نو تاسو دا وګورئ چې د ده هم دیم پینیکو اوټ شوی دوه درې میچ یې کړي دي ایسم نه دي کړي ټیک ده هغې نه پس اوس دا یو بل د کیریر یو ایسه راله په دې کې دی اوس روان دی په پیک اوس هم د ده پرسنالټي کې هغه ټهراو نشته دا به یې سر راځي درې څلور کال نور لوبه وکړي نو دی به ان اوټ کېږي پاکستان ټیم ته اوس میډیا پریشر دی به راشي Rabashi. Tikshwa. Rabashi maybe Allah do kichuki Pakistan na baro ka we nakra leba bya barshi. Imran bhai taso der kha point raise kache lakaya cricket na elawa personality grooming bande chide taso hum kar kave या पीसीबी को पदे बांधे कार कई नो कम कम अगा बांधे अगी चीज़ पदे बांधे लगिया दीचे या पर्सनलिटी ग्रूमिंग तब कमज़े के नाश्ता तब टेपल संग यूज़ के तब अब महफिल के तब मीडिया संग पेश के तब आवाम संग पेश के दीदा पारा खुद भी लगा चार पाँच साल मख की दीदा से कार करो पीसीबी से द्वी दीदी पारा मोटिवेशनल स्पीकर्स हम साथ लियो इन्हें अलावा द्वी साइकोट्रिस्ट हम साथ लियो आई बार अतल पे एकेडमीज के दी जिकम कसान साथ लियो दाई बार तो खो खुराक बसंगा के नाश्ता पास्ता बसंगे हो देखिए ढेर घट इसा रोल चिकम दे अगस्ता दगा दे कना गैदरिंग दे चिस्ता गैदरिंग संगा दे लगा उस रिजवान पर्सनलिटी वाले डेवलप की गई लगी याद बाबर अगी खपलो की वो गैदरिंग दे सही दा उस फरस के दा से अलग योखा गैदरिंग तर राड शिका ना नगाबा फोकस खी नगाबा ग्रूम की गई देर ज्यादा नो दा से अलग हां ची दाबा इन आउट की गई पाकिस्तान टीम दखो टाइम बराशी इंशाल्लाह दी ची खमे चोर शिका ना पर लाइफ की चे वो जमा टारगेट से दे नूर शिजुल न दे हटाउशी नो दे बा परमानेंट मेंबरी अदरवाइज दा खलक बराजी औजी राजी औजी राजी इन आउट पकी इब्रार भाई यो बल आखिरी क्वेश्चन जमा जैन तराल जमंगा मोस्टली क्रिकेटरान ची दिल तक मंगा गुरु चे मैच यो को द मैच न पास या चे त होटल के ना सी या चे त शॉप के ना सुई जो अक्सर वह जो कारी जो यार दा से मक्का पकाए ता सो रिस्क लजे दी लजे आया दा प्लेयर ची मैच हो को द मैच न पस ची दे चता होटल के ना सी मलगुरु सर चेज की द कोरतना वक्त जी आया दे तक कम कम नुकसान द प पर्सनालिटी की राजी द प परफॉर्मेंस की सारा प्रियूजी बोला दईजा वर्कलोड मैनेजमेंट मुंग करता वायु था वर्कलोड मैनेजमेंट ठीक शो देता मुंग दावड़ी उसको एक इदारी ची नंबर ऑफ सेशन पर वीक पर सोना के ताकि हफ्ते के बाद तो सोरे क्रिकेट के बॉडी दा बसोना रेस्ट वर्क के डाइट बसंग साथे खूब बसंग साथे हाइड्रेशन लेवल ओबू कमे बेशे बसंग साथे अब मुंग दावो इशारा था यूरिन कलर संग दे मुंग सिंपल वर्ड्स के वाई तो अदरवाइज मुंग पर के जगी तवाई ची मतलब तफरस के दोना वेट स्टा लॉस शो सारना मखाम वर पर गर्मी के इन द फॉर्म ऑफ स्वेटिंग पखवाला के मुमतियाजो के वगैरह वगैरह नो अगेरा पर अब सुमरू बस के द एजुकेशन मुंग वर्क हो चिकम मुंग त प्लेयर्स राजी दागे मुंग लगदवी मुंग सरे सहार मुंग दागे मुंग वर तो यार सहार तखपल वेट होगा बॉडी वेट होगा अब या एक्टिविटी खत्म शी मखाम माजी करे दो बार खुराकों की सफा सिलेक्टेड खुराकों की हाइजीनिक की पता था जुदा खबर जॉब ला वाली क्रिकेट सा 100% जॉब दे टोटल जॉब देगा ना लाला बम अक्सर चिदेनो अलकानो तब चिदे अलकानो ते चिज उगो रस्तर के रबाने पड़ चिदे ना वक्त रा पास चिदेले उस जमंगा ज्यादातर अलकान संग साउज आप डे खबरो क्लियर आप सीजन खबरो क्ला यो अलग ते ची आगा चिदे सबाय मैच निश्चित नोगा प 12 बजे रा पास चिदो पब्बल और चिदे दा आगा मैच ते और आगा चिदे बिया चिदे 7 बजे रा पासी आया पदी क्यों तासो अलकानो दा सीज खाए ची यार ना रेगुलर चीज़े यो टाइम पास हो के ना ना देखी दासी नहीं देखी दाई ची हर सड़ी पखपल बॉडी बने कंट्रोल भी करना उस जमा खूब कपिंज़े गेंटी भी शीन उस जम वगैरह बने रिलैक्स मुतमेन सार ज़फ्रेश प्राइस यो कस्सी कम देगा बदस गेंटी खूब बने मगर रिलैक्स नहीं ताशे बॉडी सिंग यूज़ टुकड़ा तब खबर याद आते हैं बिल्कुल ग्राहक तुमको खबर डेरे जबरदस्त है तलक द क्रिकेट ना हट के उम लगे खबर के उस जगह चीज़ द माशुमान गुरी पेरेंट्स गुरी उस जगह चीज़ प्लेयर्स द पारा द टोल्डी गुरी जुदा मेले चरता मज़े मुख सरा उसे दबास खलकू प्रोपेगंडे पे कोले द चाप हक के द चा खिलाफ नजबा जी और दे सोशल मीडिया दे सोशल मीडिया बांधे जी दे खलक नजबा जी टिकटॉक इन्वेस्टमेंट कयो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड डीजल ला पडुम डीजल बांधे जी दे सोशल मीडिया पावरफुल यो टीमो साथ जी अगा दिन सुनो जी दे पखपलम क्रिएट कई और आगा माशुमान जी दी या सोशल मीडिया बांधे सो कार कई नगर की दोनों क्रिएटिव माइंड हुई चगी सना से क्रिएट कई पर सोशल मीडिया पीएसएल आतम एडिशन भाग लसरवान दिगराजे छे अगो गुरो पागे बांधे खबर है बिल्कुल इब्रार भाई ताज़ गुरे करना मेरा नई ख्याल कि आज़म खान फिटनेस पर तनकीद होनी चाहिए क्योंकि जिस तरह वो बल्ले पे परफॉर्म कर रहे हैं जो इनिंग्स उन्होंने क्वेटा के खिलाफ कह दिए मेरे ख्याल में T20 की सबसे बेहतरीन इनिंग्स में से एक है सऊद शकील सो इब्रार भाई बिल्कुल मखामख بس ټیک دی خبره دا ده چې سوشل میډیا باندې چې کومې خبرې هغه خو بدایي چې لکه موږ خو په لاجیک خبرې کوو که نه چې وختي موږ وکړی چې یاره یو سیس یو دغه یو کلچر دی د ټیم یو هلک را دننه کې نو بیا به دا هرډلز هم راځي او بیا عادل پکې ډېر ښه ایډیشن وکړو چې انټرنیشنل لیول صرف اټس ناټ اباوټ هیټینګ سکسز اور فورس که نه رننګ بټوین د وکټ هم کاونټ کېږي بیا ستا پارټنر چې کوم دی هغه به هم ته چلی ځان سره او پلس غټه خبره دا ده چې د ټیم انوایرمنټ چې کوم دی هغه به چینج کېږي هغه به چینج کېږي عادل امین بالکل ګورئ تاسو ګورئ سیکنډ چې دی نو بالکل دوه ګوره چې team playing without Morwich match winner now almost out of HBL PSL and Soy دا بالکل صحیح خبره ده چې دې سره میچ وینرز ډېر کم دي کراچي کینګز کې او سپیشلی بیا زما په خیال د دې بالینګ د ټورنمنټ کې ون آف د ویک بالینګ دی او د ټي 20 ګوره همیشه نه دا دغه چې کم ټیم بالینګ سترونګ وي که نه ټي 20 په بالینګ ګټلی کېږي موږ چې ما دوه ځل چیمپیون شوي وو بیټنګ خو به خپل رول پلی کو خو مین کردار به زموږ د بالرانو پکې نو دا ده چې دا بالکل صحیح خبره کړې چې میچ وینرز او خاص کر بیا په د لوور آرډر کې او په بالینګ کې چې تاسو میچ وینرز دي نو تا ته ډېر اډوانټیج دي لالا شاداب وو چې بابر اعظم چې دی نو هغه ډېر ښه کپتان دی هغه له دې ریسپیکټ ورکړی شي آیا داسې ټرینډ روان دی چې څوک یې امیر سره دغه کوي څوک یې بابر اعظم چې دی لږ شانتې سوشل میډیا په دې وخت کې هغه کور کې چوکه ګورئ چې داسې خبره ده چې بابر زما خپل هم داسې لاجک دی چې لکه بابر هم درې فارمیټو کې نه دی په کار کپتان خو نو ډول ورلډ کلاس پلیر دی څوک یې اوس انکار د هغې نه نشي کولی او بیا هغې باندې به لږ لوډ هم کم شي نو لږ به پرفارمنس به هم بهتر شي نو زه وایم چې نو ډاوټ چې بابر خو یو آوټسټینډینګ پلیر دی خو یو دغه به درسته بل هم شیر کړم احسان خو ډېر خلک ریډ رټلي یو ملي بل ملي هر سړی دي خو اصلي خبره دا ده چې هغه پلیټفارم پورې چې چا رسولی و لکه سیکنډ الیون یا دغه پورې چا رسولی و هغه صدیق و صدیق دا پې کړی دی دې په سر ډېر جګړې هم شوي دي لکه اوس لالا جګړو ته مزه بیا به زه ریشا ویم او بیا به خلک خفه کېږي نو بس د هغې نه ښه دا ده چې زه الریډي بیا خلک لکه صدیق ریډ نه دی غشتل په کار دې کې صدیق ډېر لاس یې هغې لانچ کړو صدیق ټیک ټاک پیمنټ کېده د کرکټ چې تاسو خدمت کې نه نه ښه ټیک ټاک پیمنټ ورته کېده او صدیق چې بیا څه کړي نو هغه کیسې کوزه دوباره کومه نو بیا به خلک خفه شي او ابرار بھائی یو زر غلې غاني بالکل چې د 92 هغه کړی دی ابرار بھائی اماد وسیم پروډوسر سویچ له خان نه 92 چې دی 92 او اماد وسیم په سوشل میډیا باندې بالکل چې دی په ټرند کې روان دی اماد وسیم لکه خاين اگزه کړی دی ډېر ښه فارم کې دی ډېر ښه فارم کې بیسټ فارم دی لایف بیسټ عادل امین بالکل بیا هم ستا ملګری ستا رومېټ ستا مرګری اعظم چې دی 72 رن چې دی په 41 بالو باندې چې دی او سوشل میډیا کې بالکل په ټرینډ باندې روان دی او خلک یې ډېر زیات چې دی څوک کمنټس لګا عجیب غریب کمنټس پی دي مزیدار څوک ورته پپو وایي څوک ورته لولی پپ وایي څوک ورته چې یاره هغه سیو چې لږ شانته داسې وپړسېږي نو هغه دی څوک وایي چې نه دا انضمام دویم ورور دی دا بالکل یو خو هغه کرکټر هم داسې جوړ دی او ډېر زیات ګپشپي هلک دی که نه موږ یو ټیم کې پاتې شو نو لکه ډریسنګ روم ماحول هم ډېر ښه ساتي او بل دا چې پرون یې کم اننګس کړی دی او دې نه مخکې هم هغه کویټا خلاف چې کم اننګس کړی نو زما په خیال چې مطلب ون آف د بیسټ اننګز آف پی ایس ایل یو شاهین بالکل تاسو ګورئ عادل په دې باندې هم خلک خبرو که شاهین ګورئ لاس یې داسې اوچت کړی دی ورسره دا دویم راشد خان دی څوک دی ورسره دا چرته فوټبالر راته فوټبالر راته ښکاري که نه بالکل فوټبالر دی بل چې دی ګران کتونکو زموږ چې دی سمیع الله شینواري په نوم باندې چې مشهور و د ملتان د پېښور زلوي کپتان پخوانی کپتان ویسټ انډیز پلیر چې دی نو بابر اعظم سره چې دی ولاړ دی لالا ګولف کوي نو کرکټر دپاره ګولف هم یو شی دی سوینګ خو دی بیټسمین دپاره خو ما خیال چې ډېر بهتر دی ولې چې موږ ډېر بهتر کېږي ورسره او بل دا دی چې لکه سمپل خبره د افغانستان ټیم کې هم دا جګړه وه اخري چې کوم ګلبدین کپتان شو نو په فټنس باندې نو کمپرومایز زه ما خپله کوچ پاتې ما خپله سلیکټر هم پاتې ما لکه سمپل یو د ډریسنګ روم ماحول به هم بیا لکه ته به څنګه یو بل ته وایي چې یاره ځان فټ وساته چلته دې ځان سره بسپوشم دان سره دغه ساتلی بالکل نو نه بل خبره ده چې ګوره نو ډاوټ چې کم دی دا د ټریننګ زو بنا ډیر اوټسټانډینګ یو خو دا ایشن ریکارډ زمانه به دا سروایو کی او خبره دل خبره سنگل بوله سو کوي ډبل بوله سو کوي ودرې خو ولا رن اوټ کی او دا بازم سړی به پټې چرته دا پټیږم نه پټې دو شیم نه چې ته پټ کی لا لا نه لکه د ګوره زه په دې کې کنه زه پوره د ګراوند منډه وام سپرنټس وام ایکسرسایز کوم ټریډینګ کوم ابرار بھائی بیټینګ بس اوس خو ډېر کم کړی او بیا کوم ګیرا چې 10 یو لاس 48 راوند نه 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 32 منټ بیټینګ وکړي نو لاس یو معمولی وته کړه لاس یو بیټس نو کوځي نه درې بیا چانس جوړ ولا لا بیټ اوس وګورځي نه نشلی غستا بوټم هند باندې دومره زور وی عادل خو زما بیټ خبر کو ما وجه کړه کرکټ کو ګوګلی و ما وکړه لا ته ما ورته سلو ګوګلی کوله ولې کته زما وکړه بیا بارتلا نو ما ورته سلو کړه بال بلا هوا کیو لا لا بیٹل ته ورځو او وی بال هوا کې خان را روان دی مشکل بال روان دی اوس مې ورته لږ پریکټس شروع کړی دی چیچړو میچړو دپاره لالا د موږ وکړه شو ننني میچ ته ملتان سلطان لاهور قلندر میچ دی ابرار بھائی ټایم هم بالکل شارټ دی خو دا میچ به ټرینډ سیټ کوي چې فاینل به څوک وړي او ما خیال ټورنامنټ ډېر ښایسته میچ دی نن ټورنامنټ ابرار بھائی په دې لګي خبرې لاهور قلندر زما حساب سره هغې څنګه چې عادل خبره وکړه که نه میچونه چې ګټوي که نه په بالینګ ورلډ کلاس بالینګ دی ورسره یار ستا شاهین شورو کې راشي څومره سوینګ کېږي ویرات کوهلي او هغه چې کوم کپتان شرما دوی به څومره پریکټس یې کړي وي دې دپاره چې دلنه بول به راځي هغې باوجود دواړه اوټ شوي نه اوس بل دا اوس وسیم اکرم یو ورلډ کلاس نوم یو ورلډ کلاس بولر هغه د خپل ټیم کمبینیشن د بالینګ نشي جوړولی نو دوم بیا ظلم کوي دومره پیسې هم وله ورکوي دومره دغه هم وله ورکوي دومره اختیار هم وله ورکوي هغې نه پس د کراچۍ غونده کې چې د پی ایس ایل نه څه بدلېږي بله وجه یي د هغې د وجې نه نه وجه خو خیر چر څه وي خو یو دومره لوی نوم د پاکستان د ټولې دنیا لوی نوم هغه د خپل د ټیم د فارمیټ د بالینګ نشي برابرول سیټینګ نشي برابرول څوم ټورنمنټ دی چې دوم دغسې بیلي اتم څلور دغه موږ ګورو چې همدغه کوچ دی ورسره دا نوې زمانه ده نوې دنیا ده دې کې به هغه کسان راو چې ماډرن کم په دغه باندې کار کړي په نومونو باندې څه ټیک د منټور یې واله منټور یې واله ځان سره کېنه و نن سبا کرکټ ډېر مخکې تللی مخکې تللی دی بالکل عادل لاهور قلندر ملتان سلطان که دواړه موږ راشو د بالینګ خبره خو چې دا تاسو وختي وکړه چې لاهور قلندر چې دی نو بالینګ سترانګ دی خو که موږ راشو یو خوا رضوان دی بل خوا شاهینشاه دی کپتاني د نه علاوه فیلډینګ اور بیا بیټینګ کې کم ڈپ کم ٹیم کے ڈپ وینے اور یا کم پلیئر دا سے چاہے کہ اننگز کاری چی یرا لالا خبر ہے چی پا بیٹ کے غرنزون اخکاری یر دا خبر سب صحیح دا چی لکا بالنگ خو دا لاہور ډیر سٹرانگ دے خو بل طرف تا ملتان سیدا سی بیٹسمینان دی چی آغی دا خب بالرز اگینسٹ ہم خب پرفارمنسیز کری دی او مطلب ابیلیٹی پاکشتہ سنگا مطلب ملر دے یا روسو رضوان نو مطلب دی تا خب بالنگ ہم نہ میٹر کئی نو دا دا چی که د ټورنمنټ کې لاهور قلندر سره څوک فایټ کولی شي یا ټف ټایم ورکولی شي یا ترې ګټلی شي نو هغه ماته دا ښکاري چې ملتان واحد داسې ټیم دی چې نیک ټو نیک دی ډېر تاسو دې کې ډېر کمپیریزن لکه دواړه ټیمونه داسې دي چې یو بل والی شي او بل یې نشي والی لکه ډېر لکه عادل ډېره بیلنس خبر وکړه چې دا داسې ټیم دی چې ملتان سلطان یې والی شي او ملتان سلطان هم داسې ټیم دی چې لاهور قلندر ابرار بھائی تاسو یار زویم یو خبره زه ایډ کوم د لاهور قلندر چې کوم بیټینګ یې عبدالشفیق راغلی عبدالشفیق نوم یې دی اوس ډېر ټیکنیکل پلیئر دی اچھې ولاړې فخار ولاړې بیا سیم بیلینګ راشي دا په نوي بال چې تا سره ټیکنیکل پلیئران وي هغه چې څه ټیم غواړي هغه چکوي هغه لکه خو پر نو زما حساب سره ډېر ښکلی میچ دی او زما حساب سره دا لاهور قلندر په حق کې ځي لاهور قلندر لاهور قلندر لاهور قلندر ما خیال چې بالینګ دواړه سایډ وګورو نو دا بالکل ګران کتونکو ابرار بھائی وایي چې لاهور قلندر او لالام وایي چې لاهور قلندر او عادل هم وایي زه به وایم چې دوی چې ودنه فیو اوورز له ټول میچ بل طرف ته وړی شي بل طرف ته وړی بالکل ګران کتونکو زبردست میچ زموږ د ایکسپرټ مطابق زموږ د خوږو ایکسپرټ مطابق چې دی نن چې دی نو ایج حاصل دی لاهور قلندر ته خو ملتان سلطان کې رضوان دی او رضوان چې دی نو هغه ګوره ډېر مازغو سره کپتاني کوي او ټیم چینجز हम चीदी या बॉलिंग चेंजेस चीदी अगर हम डेर बेदार महसूस कर तरह के इब्रार भाई डेरा मना आदिल भाई डेरा मना लाला डेरा मना बिल्कुल गांड कतुल कुम के जगह कोशिश क्यों छे पगप शप के पखवागा खवागा की मजेदार मजेदार मालूमाती खबरें ستاسو د پاره د خپل ایکسپرت لرو زو امید دي چې نن پروګرام هم پوښي مال راکې اجازه سره درنو او د خوګو ملمنو چې هر چرته روغ جوړ خوشاله خاد آباد او بریالي اوسه.